پاکستان کې بسم الله الرحمن الرحیم په پاکستان کې او یا د پاکستان تر ولکې لاندې سیمو کې ناامني او بالاخره کړکېچ زیات شوی دی. پاکستان دا مهال د سیاسي، اقتصادي او امنیتي کړکېچ په اوج کې واقع شوی دی. ولې د هغوی پوځ لا هم پر دې بوخت دی چې څه ډول وکولی سي ترهګریزې پروژې په سیمه کې پلې کړي. هغه ترهګریزې پروژې چې روسیه، چین، ایران، افغانستان او ټولې په باب اندېښنې لري. د دوی پوځ لا هم پر دې بوخت دی چې څه ډول د اختناق او ماحول رامنځته کړي او هغه مدني سیاسي حرکتونه خاموشه کړي کوم چې د دوی د ظلمونو پر وړاندې راوچتېږي. د دوی دولتي دستګاه لا هم د خپلو کورنیو کړکېچونو د مدیریت پر ځای باندې پر دې لګیا دی چې څه ډول وکولی شي د خپلو ناکامیو پړه پر ګاونډیو په هندوستان او بیا پر افغانستان باندې واچوي. او بالاخره آخري لاره چې دوی کولی شي د خپل ضعف ټکي پرې پټ کړي هغه به دا وي چې دوی به د تل په څیر باندې یو ځل بیا په وحشیانه توګه باندې د افغانستان پر خاوره او د افغان خاوره باندې بمبارد وکړي او په دې توجیه کړي چې ګواکې ترهګر راغلي وو او موږ دا د ترهګرو پسې لاړو او ترهګر مو ختم کړل. یو کاذب دلیل چې یوازې کولی شي خپل ضعف خپل ناکامۍ پرې پټې کړي. د اوس مهال بیلې یا بلوڅ ازادي غوښتونکي د بلوچستان په ګڼو سیمو کې سیمې ترلاسه کړي دي، جګړه یې روانه ده، ډېرې سیمې یې نیولې دي او پاکستان پوځ شاتګ کړی دی. اوس دوی عملا د بیلې پر وړاندې جګړه نشي کولی بلوچستان کې، ولې سبا کېدی شي دوی یا وخت دوی بیا د دغه دپاره چې ګواکې بلوڅ ازادي غوښتونکي د دوی د دروغجنې ادعا له مخې په افغانستان کې بیا راشي پر افغانستان باندې ټاپې پورې کړي او یا بریدونه پې وکړي. همداسې ځینې نور حرکتونه وسوال مخالفتونه په پاکستان کې عملا د پاکستان د ولکې لاندې سیمو کې ښکاره فعالیت لري. د پاکستان د دغه امنیتي او سیاسي کړکېچ سرنوشت به څه وي او په دغه فرصت کې آیا د پاکستان پوځ دا توانایي لري چې له دغه حالته ځان وژغوري؟ د دوی غبرګون به بیا دغسې کړکېچونه ته څه وي؟ پردۍ پروژې، ترهګریزې پروژې او پر نورو باندې د ټاپو واردول، یا دوی به وکولی سي چې حد اقل دا ځل خپلو نیمګړتیاوو ته متوجه شي؟ سلام، وخت مو بخیر. د رڼا لید خپرونه زه میرویس سانکزی ته وړاندې کوم. دوه محترم مېلمانه را سره خپرونه کې ګډون لري. له سویډن څخه سیاسي شنونکی ښاغلی اختر محمد راسخ او همدارنګه له اروپا څخه د لوی افغانستان د غورځنګ مشر ښاغلی مشال خان ټکر. دواړه مېلمنو ته که راغلاست وایم. ټکر صاحب پیل له تاسو څخه کوو. دا مهال په پاکستان کې موجوده کړکېچونه او روانې جګړې څنګه ارزوئ؟ مهرباني. بسم الله الرحمن الرحیم. ګرانه تاسو ته، ستاسو لیدونکو ته، راسخ صاحب ته چې زمونږ د ټول یورپ د ګام مسؤل دی، د زړه د اخلاصه د مینې نه ډک سلامونه وړاندې کوم. ګرانه که موږ د پاکستان تاریخ ته په ژور نظر وګورو نو پاکستان جوړ شوی د دې دپاره دی چې دی به هر وخت په حالت جنګ کې، او که دی په حالت جنګ کې نه وي نو بیا پاکستان ته د بل چا ضرورت نه پیښیږي. لکه کله چې انګریزانو دا پرېکړه وکړه چې پاکستان د اسلام په نوم باندې جوړوو، نو په هغه وخت کې په هندوستان کې د برطانیې د سفارت یو غړي د امریکې د سفارت یو غړي ته وویل چې موږ دلته د اسلام په نوم باندې یو هیواد جوړو چې نوم یې پاکستاني. نو هغه ورته وویل که دا کار تاسو وکړو نو دا سیمه به تاسو په اور کې لاو کړي، او بیا به یو داسې وخت راشي چې دا پاکستان به یو داسې دهشتګرد هیواد وګرځي چې ستاسو د قابونه به هم وځي. نو برطانوي ډیپلومات ورته وویل چې د هغې بندوبست مونږ کړی دی، موږ پاکستان د نورو هیوادونو او قومونو په ځمکو باندې جوړ کړو. نو هغه به یا د افغانستان او دغه شانتې د هندوستان، د سندیانو او بلوچانو او دغه بنګالیانو، خو په هغه وخت کې لا بلوچان د پاکستان برخه نه جوړېدله، د هغوی په ځمکو بیا جوړ کړو. نو د تل دپاره به هغوی د پاکستان سره مشتي ګریوان وي چې خپلې ځمکې ته واخلي. نو پاکستان به تل دپاره کمزوری وي او زموږ نه به زموږ د اتحادیانو لاس ته به ناست وي. نو ګوره چې کله په افغانستان کې انقلاب وشو نو په هغه وخت کې په پاکستان کې د 30 ورځو بودیجه پاتې وه. نو د ایس ای یو جنرال دی بریګیډیر یوسف، هغه خپل کتاب افغانستان د بیر ټایپ کې لیکي چې موږ هسم تباو، موږ چې پاکستان هسم روانېږي. نو راشه د شوروي پر ضد په افغانستان کې د امریکې پروژه مخ په وړاندې باندې بوځي. نو هغه چې موږ یو جواري وکړله او په هغه جواري کې موږ کامیاب شو چې موږ
افغانستان د افغانانو په لاس باندې دا ډېره خبره ده د افغانانو په لاس باندې داسې تباه کړ چې دوی به چېرته هم دې کې دا نه طاقت پیدا نه شي چې دوی مونږ ته سترګې برندې کړي ځکه چې افغانستان ځمکه خو دغه نیولې ده پاکستان. نو دلته زه یو خبره کوم هم هغه بریګیډیر یوسف لیکي چې مونږ حیران یو چې اخر په هغه وخت کې شوروي اتحاد په پاکستان برید ولې ونه کړ ځکه که هغوی برید کړو نو پاکستان ختم و. نو خبره تر ګران زه دا کوم چې زه خو دا خبره کوم چې کوم وخت هغه و نن د هغې نه څو چنده زیات خراب حالات دي په پاکستان کې. نو زه خو که دا خبره کوم نو ډېر خلک دا خبره کوي چې مشال خان د دغه ډېر څه خلاف دی د پاکستان نو د ځکه دا خبرې کوي. خو زه به د پاکستان د خارجه چارو سکرټر چې پاتې شو او د ډیپلوماټ پاتې شو په امریکا کې او په جنوبي کوریا کې او په ایران کې شمشاد احمد خان نو هغه څه وایي هغه وایي چې ما پاکستان په خپلو سترګو جوړېدل لیدلی دي. هغه 40 کاله پاتې شوی دی په دې خپل دغه کې دنده کې. نو ما پاکستان جوړېدل په خپل سترګو لیدلی دي بیا مې په کال 1901 آیم کې بیا مې په خپل سترګو په دوه برخو کې ویشل لیدلی دي. او اوس زه د اوس په پاکستان کې په مغربي پاکستان کې د مشرقي پاکستان حالات ډېر زیات خراب دي. نو اوس زه دا وینم چې پاکستان به په 4 برخو کې ویشل کېږي. خو چې زه شپې ویده کېږم نو زه سوچ کوم چې خدای پاکه چې زه سحر راپاسم چې زه مړ یم ځکه چې زه نوی دا نه غواړم چې پاکستان زما د سترګو په مخ کې په 4 برخو کې نور وویشل شي. نو ګرانه زه تاسو یې خبره کوم هم هغه خبره ده پاکستان به خامخا جنګ کوي. پاکستان په موجوده وخت کې چې څه ټایم کې عمران خان په دغه کې په قدرت کې نو په هغه وخت کې د امریکای کسان رالل او دوی سره دا خبره وکړه چې یاره ته موږ د افغانستان دپاره دلته اډې راکولی شي. عمران خان ورته وویل چې ابسولوټلی ناټ موږ د افغانستان ورضد تاسو له هېڅ قسم اډې درکول نه غواړو. او بیا د پاکستان د فوج په صلاح عمران خان د خپل دندې نه لرې کړی شو. خو دلته بله د بدبختۍ خبره څه ده چې کله عمران خان د خپل دندې نه لرې کړی شو په 10 د اپریل 2022 کې نو په هغه وخت کې د پاکستان پنجابي شهباز شریف ته د 2 اوټونو ضرورت و چې هغه به د پاکستان وزیر اعظم شي. نو په هغه وخت کې محسن داول په دغه کې اسلام آباد کې هغه 2 اوټونه ورکړل کرونو روپۍ واغستې شوې 2 اوټونه ورکړل هغه د پاکستان وزیر اعظم شو. نو هم هغه خبره ده چې اوس په پاکستان هم هغه لاره باندې روان دی چې په کومه لاره باندې د مشرقي پاکستان دا جنگونه د جګړې د پاکستان لکه څو ځلې موږ داسې احتمال لیدلی دی چېرې پاکستان د ګړنګ پر غاړه دی او د پاکستان دغه حالت بیا د دې لامل شي چې پاکستان لکه تاسو ویلې بیا نورو ته ورشي ترهګریزې پروژې واخلي پر افغانستان ټاپي وایي پر هندوستان ټاپي وایي په خپله کور دننه کې یو ډرامه شروع کړي او دا قصه بالاخره خاموشه کړي. پاکستان څومره چلنج شوی دی دغه مهال څومره له خپلو کورنیو کړکېچونو سره لاس او ګریوان دی څومره پاکستان هغه ګړنګ ته نږدې شوی دی. ګوره ګرانه هر کله چې یو هیواد ډېر زیات ظلمونه شروع کړي نو ته پوه شه چې دغه هیواد معامله ختمه ده. لکه در کوهن پاول هغه یو دغه لیکلی دی یو کتاب لیکلی فیوچر اف پاکستان. نو په هغې کې د پاکستان د جرنالست نجم سیټي نه هغه پوښتنه کوي چې د پاکستان متعلق ته څه خیال دی. نو هغه ورته ویل د پاکستان معامله نوره ختمه ده. خبره داسې ده چې د پاکستان چې څه کوي نو ده ته پته ده چې د معامله نور ختمه ده. ځکه چې ګوره د پاکستان کوم یو د پاکستان 3 ادارې دي یو فوج دی سیول ملټري اسټابلیشمنټ او عدلیه ده قضاییه چې ورته تاسو وایي. نو هغه 3 ادارې د پاکستان د اویا کاله قبضه کړې دي 15 کاله پکې نظامی دولت په پاکستان کې او په پاکستان کې به هغه دولت په قدرت کې راځي چې کوم د پاکستان د 3 ادارې غواړي. خو دا 3 ادارې نور ادارې مخ په وړاندې بوتل ته نه پرېږدي ځکه چې بیا دوی بدماشي ختمېږي. نو اوس دغه ادارو چې کم کسان دي هغوی چې څنګه ریټایرډ کېږي تقاعد اخلي نو په 2 ورځ باندې په امریکا کې او په یورپ کې او په استرالیا کې او په نورو هېوادونو کې ناست وي. لکه صرف په کاناډا کې په سوونو جنرالان دي ناست ځکه چې دوی ته پته چې پاکستان روانېږي او پاکستان هم هغه خبر ویني چې پاکستان د منځ نه ځي نو ځکه دوی ډېر ظلمونه شروع کړي دي. خو د هغې دپاره زه بیا یوه خبره کوم
د پښتو یو متل دی وایي کاڼي په کاڼي ماتېږي. موږ دې ته نه ګورو چې پاکستان لکه ما ته ډېر افغانان وویل چې بس ټکر صاحب پاکستان مو روان شي بس افغانستان لوی افغانستان به په خپله جوړ شي. نو دا پاکستان خو په کال 1901 کې روان شو، د نیمې نه زیات پاکستان خو بنګلادیش جوړ شو. نو په هغه وخت کې لوی افغانستان جوړ شو؟ نه، دا دې لپاره به دغه غواړي احمدشاهي عظمت جلالي عظمت به غواړي، تورې ته به لاس کول غواړي، خپل وطن به د اباسین پورې ازادول غواړي. خو که د دې لپاره موږ صرف په دې باندې تکیه کوو چې نه پاک تشدد ډېره عجیبه خبره ده. رسول کریم صلی الله علیه وسلم په عدم تشدد باندې مکه معظمه فتح کړې وه. احمدشاه بابا په عدم تشدد باندې دلی او مشهد او لاهور فتح کړي. ګوره ګرانه، پاکستان د احمدشاه بابا په فارموله باندې عمل کوي. احمدشاه بابا یو وخت کې د کندهار نه دیوال را چپېراو، نو مور زرغونې به ورته وایي بچي له څه لپاره؟ ورته یې وایي مورکۍ که څوک په کندهار باندې برید کوي نو چې زه د هغې نه کندهار خوندي کړم. هغې ورته وایي بچې چې دشمن ته له دیوال ته راغی نو بیا خبره ختمه ده، پکار ده چې جنګ د دشمن کور ته ورسوي. نو احمدشاه بابا د خپلې مور په خبره باندې عمل کړی او جنګ د نورو کورونو ته رسو. او پاکستان د احمدشاه بابا په دغه باندې عمل کوي چې هغوی جنګ د افغانستان کور ته راولي او په افغانستان کې مختلف جنایتکارۍ کوي. خو دا قصه باید برعکس شي، دا قصه باید برعکس شي. مننه، تاسو سره ګرځو. ټکر صاحب مهم مسله ته اشاره وکړه. راسخ صاحب ستړي مشئ، د پاکستان تر ټولو غټ دلیل کله هم چې دوی د ګړنګ پر غاړه برابریږي یا زی د نړۍ زبرځواکونو ته لاس اوږدوي، ورته وایي چې زه د ترهګریزې پروژې یا درته مخکې وړم یا ظاهرا د ترهګرو پر وړاندې مبارزه کوم. اوس یو بل لاسپاکی هم پیدا کړی دی، هغه دا دی چې کله هم چې داسې وضعیت رامنځته شي دوی چې افغانستان ترهګرو ځاله ده او له دې ځای نه راځي او موږ باید په دې ځای باندې فشار راوړو. یعنې خپلو خلکو ته د خپلو ناکامیو د پټېدو دپاره نړۍ او نړیوال سټیج ته د یو څه د ورکول دپاره همدغه څو دلایل کلک نیولي دي. تر کله به پاکستان په دغه دلایلو پایي؟ دا ځل پاکستان له څومره خطرناک ګړنګ او کړکۍ سره مخ شوی؟ بسم الله الرحمن الرحیم. ګران قدر ستانکزی صاحب سلامونه تاسو ته او ګران قدر مشر رهبر د لوی افغانستان غوښتونکی او مبارز ته او ستاسو د پروګرام له ادرسه ټولو افغانانو ته سلامونه او نیکې هیلې یووالی ورورولي مو غواړم. د پوښتنې پاک له ووایم، زه په دې وایم چې یار په پښتنو کې دی، اغیار په پښتنو کې دی. سم به درته ووایم دا ټول کار په پښتنو کې دی. ولې دا د موږ د پښتنو د رهبرانو کړنې وې چې پاکستان جوړ شوی دی، دا زموږ د رهبرانو کړنې وې چې پاکستان اتومي قدرت ته ورسېدی، دا زموږ د رهبرانو او مشرانو کړنه وه چې پنجاب استخبارات جنرالان وشو کولی کابل بمبارد او په سرینا هوټل کې قدمونه او په کانټیننټل کې 15 کاله متواتر رئیس د استخبارات جنرال حمید ګل د استاد ربانی مشاور نظامی او زمنګ د اردو د ړنګولو او د نظامی قواو د چور او د چپاول لپاره په کابل کې ناست او مشاور نظامی و او د افغانستان اردو خپل جنرال حمید ګل په وړاندیز او د ربانی په امضا باندې ړنګ سوله. نو بنا زما په دوی ویل چې یار په پښتنو کې دی او اغیار په پښتنو کې دی. دا ټوله بدبختی زمونږ د خپله د پښتنو له لاسه دی چې په پښتنو او په دغه سیمه کې د نورو ولسونو باندې هم موږ تپلې ده. که چیرې واقعا داسې فکر وکړو چې پاکستان چا جوړ کړي، که چیرې دا د عدم تشدد مبارزه نه وای، آیا پاکستان جوړېدو ته دنګلی سو؟ آیا که چیرې واقعا په هغه وخت چې پاکستان د انګلیسانو له ادرسه جوړېدی، آیا دا پښتانه دا افغانان دغه زمونږ پاچاهان دا زمونږ اعلیحضرت ظاهر شاه ولې خپله چغه پورته نه کړي چې دا زما خاوره دی؟ ته وروره وځې ما تا سره قرارداد کړی و، ته چې وځې وروره زه خپله خاوره خپله غواړم. خو څه دپاره موږ دغه خاوره په دغسې مشکلاتو باندې په هغه حالاتو کې چې موږ ته چانس برابر سو وم نسو کولی چې خپل درې رنګه بیرغ په اټک او په مرګلۍ کې م لګولی وای. نو بناءً پنجابی ورځ تر بلې د خپله د افغانانو نه او بیا د خپله د پښتنو نه په لومړي قدم کې د پېښور او د وزیرستان او د کویټې د پښتنو نه استفاده وکړه د خپل کور د ورانولو دپاره، د خپل لوی افغانستان د تباهۍ دپاره لاس او ګریوان یې کړلو. او د دوی کړنه د دوی د سیاست دوه مخی لوبه وه چې پښتانه ونه شو کولی خپل ډیورن اقلا مرګلۍ ته انتقال کړی وای.
دا زمونږ د نفاق او زمونږ د بدبختیو نه دوی داسې سوء استفاده اوس پاکستان ډیورنډ لاسه چې راځي پر کابل بمبارد کوي، پاکستان راځي زموږ ماشومان ناروغان وژني. زه دا وایم چې هغه پاکستان چې خپل وجود کې دننه د 2000 سرطانونو سره مخ دی، ولې باید داسې جرأت وشي کړی، یا ولې باید دا توانایي ولري چې راشي او د خپلو ناکامۍ دپاره پر مونږ باندې لا جبر او ستم روا وګرځوي؟ بحث دا دی چې موږ له فرصتو ښه استفاده نه کوو یا پاکستان استخباراتي او ترهګریز مهارت لري؟ ګورئ، هم پاکستان ترهګریز او استخباراتي مهارت یې دونه لوړ سوی دی چې امریکا سره هم لوبه کوي، انګلستان سره هم لوبه کوي، د چین سره هم لوبه کوي، انډیا سره هم لوبه کوي، روسانو سره هم لوبه کوي، او افغانستان جغرافیه یې خپله 5مه صوبه هم انتخابه کړې ده. دا د هغو د استخباراتي مهارتونو له اړ دی. خو پښتانه او افغانان په منځ کې دونه تفرقه او دونه نفاق اچولی چې لکه ټکر صاحب غوندې د لوی افغانستان ناره وهي، چغه وهي، یووالی غواړي، وایي خلکو، افغانانو، بچو، سپین ږیرو، خویندو، په عدم تشدد مبارزه 135 کاله نتیجه ورنکړه. راځئ چې ټوپک ته پورته کړو، راځئ چې د احمدشاه بابا توره پورته کړو، راځئ چې بیرته د لوی افغانستان جوړېدو ته ملا وتړو او په لوی افغانستان جوړېدو کې د ټولو افغانانو او پښتنو عزت خوندي کیږي، ترقي او پرمختګ راځي. خو بیا زموږ پښتنو کې بیا داسې شیطانان او داسې جاسوسان را پیدا کړي دي، همدغه پنجابیانو جوړه کړې ده چې ټکر ته وایي دا لیونی ده، بل ته وایي دا دهشتګرد دی، بل ته وایي دا کمونیست ده، بل ته وایي چې دا د وطن ضد سړی ده، دا د لوی افغانستان ضد سړی. دغه لوبه چې کله موږ ته چانس خدای راکوي، شرایط راکوي، ولس راکوي، موږ دغه چانس نه استفاده نه کوو. دا اوس زه یم چې د پاکستان دغه ګړنګ ته ولاړ دی، که چیرې د ډیورنډ د کرښې دې غاړه کې د کابل له ادرسه یوه چغه وسي، یوه ناره وسي چې راځئ د لوی افغانستان خاوره یووالي دپاره کار وکړو او راځئ چې د دغه مبارزې ته ودانګو. زه درته وایم چې په 2 هفتو کې پنجاب ماتیږي او پنجاب تجزیه کیږي. که چیرې څومره وضعیت بحراني دی په پاکستان کې؟ د بیلې فعالیتونه تاسو ګورئ، بلوڅ ازغوتونکي ما ویډیوګانې ولیدې، دوی ډېر پرمختګ کړی او ښارونو کې عملا حضور لري او دغسې نور سیاسي ګډوډۍ هم ډېرې شوي دي په پاکستان کې. د هغوی د پوځ له لوري یو ډول دیکتاتورشپ شروع شوی دی او دا د دې لامل شوی چې هلته وضعیت ډېر بحراني سي. دغه بحران په کوم حد کې دی؟ پاکستان چلنج کوی شي؟ دقیقاً پاکستان چلنج کول څه چې پاکستان د منځه وړی سي، د منځه سي، خو خبره خو پکې شی ده چې واقعا دغه بلوچستان دونه مطمئن شي چې زما شاه سنګر لکه چې پاکستان د ګلبدین نه استفاده وکړه، لکه چې پاکستان د مسعود نه استفاده وکړه، لکه چې پاکستان ربانه جوړ کړي، هلته نور ډلې ټپلې درته جوړې کړې، دغسې به دې ورته دغسې بالمثله برخورد وکړه. په 2 میاشتو کې که پاکستان ړنګ نه و، زه په حیث یو افغان کابل ته راځم او په دغه کې مې زوړند کوي. خو شرط دا دی چې په زغرده ودرېږه، وایي دغه د اوښانو غلا په ټیټ ټیټ نه کېږي چې په ټیټو سو. راځئ د دې ظالم دښمن په وړاندې په زغرده توره وباسه او ورته ووایه چې پرون دې وژلی یم، نن مې نوبت دی، پرون دې کابل ته راته اور اچولی، نن به لاهور اور اخلي، پرون دې وروره زما خویندې دې بې عزته کړی، نن به پنجابی ته به بې عزته کېږې. تاسې دا د خپل ناموسونو عزت تاسې نه ګورئ چې دوی څونه ظالمانه برخورد کوي، څونه زموږ د عزتونو سره لوبې کوي، څونه زموږ د خویندو سره د عزت سره دوی بازي لوبې کوي. عزیزانو، پښتانه که اوس هم یو کېږي نه، که اوس که بلوچستان اوس هم د پاکستان سره دا وایي چې زه د قانون تر چتر لاندې ژوند غواړم، خو زه درته وایم د هغه ژوند نه 1000 بار هغه مرګ بهتره دی چې ته د سنګر د وطن د دفاع او د وطن د ازادۍ د ولس د ناموس او د عزت په خوندیتوب باندې شهید سي. 1000 بار دغه مرګ قابل د احترام او د هغه مرګ قرباني ته موږ دانګو،
زه خپل فایز یو افغان وایم چې دا سبا دغه قدرت دغه حالت راشي والله په بالله دغه شهادت ته موږ باید ودانګو دین شهادت ته موږ باید 50 شپېته کاله پخوا دانګلی وای خو اوس هم چې د احمدشاه بابا توره ونه باسي چې اوس هم لکه ټکر صاحب غوندې مشرانو سره یو موټی نه شو او د دې پنجاب په وړاندې ونه درېږئ پنجاب بیا ډېره هم مننه. زما او ستا په اوږو زموږ په اوږو باندې تر آمو غواړي لاړ شي او بیا غواړي چې زما او ستا په اوږو باندې بیا هندوستان مات کړي خو نور راځئ چې د خپل د وطن د یووالي دپاره د دغه وخت نه استفاده وکړو پاکستان نن اقتصادي مشکلات سره لاس او ګریوان دی سیاسي مشکلات سره لاس او ګریوان دی نظامی مشکلات سره لاس او ګریوان دی ولسونو پې راپورته سوي دي عمران خان په زندان اچولی هر رهبر دی وژني شاعر دی وژني سپینګیری دی وژني ولس دی وژني او سیاست باندې دی لوبې کوي د عزت یې تعرض کوي اوس چې نه راپورته کېږي دا اوس چې نه یو کېږي نو څه وخته به یو شي زما له نظره شرایط اوس آماده دی محرم یو شی دی چې لکه ټکر غوندې خلکو ته راځي ډېره اوس مننه. وخت ورکوي پسې ودرېږو تر څو پورې دا جنګ جګړه وګټو مننه. راګرځو تاسو ته بیا هم ټکر صاحب پاکستان ځینې ترهګریز فعالیتونه شروع کړي دي یو څه تحلیلونه داسې موجود دي چې هغوی غواړي چې دا وضعیت بیرته لکه د تل په څیر د ترهګرو پروژو په ګمارلو او د هغوی په کنټرول او لکه داعش شو دا شو هغه شو هم دغه جغرافیه تهدید کړي وګواښي هم د ډیورنډ کرښې دې غاړې ته ساحې وګواښي او هم نړیوال نه پرې پیسې واخلي او هم بیرته خپله ولکه ټینګه کړي مطلب دا کوم حالت چې دوی له کنټرول نه وځي په دې باندې عین وخت کې دوی یو بل کار په نړیوال سټیج شروع کړی دی چې دوی راځي افغانستان ملامتوي نړۍ ته افغانستان ترهګرو ځاله خیال ده چې ترهګر هغلته دي نړۍ ته افغانستان د ترهګرو ادرس ښیي وایي چې په دغه دوه لوبو سره پاکستان غواړي لږه بحران نه وځي څومره پاکستان د دې دوه لارو چارو په مټ باندې ځان وکولی شي د دې بحران وباسي ګرانه دا کار دی په کال 1901 کې په بنگلاديش کې هم کړو چې هلته د الشمس او البدر په نوم باندې د بنگالیانو قتل عام شروع کړو او د پاکستان فوج ورسره و خو بیا د هغې نتیجه دا شوه چې 93,000 پتلونونه په مشرقي پاکستان کې پرېښودل او د مشرقي پاکستان نه بنگلاديش جوړ شو بل تاسو چې کومه خبره کوي چې دوی دنیا ته لګیا دي او افغانستان لګیا دي بدناموي په هغه وخت کې هم چې څه ټایم کې د مشرقي پاکستان نه بنگلاديش جوړېدو نو د امریکې صدر ریچارډ نیکسن و او دغه سکرټر هنري کسنجر و نو هغوی به د پاکستان په جنایتکارو باندې بالکل سترګې پټې کړې وې او وی به چې یاره بس پاکستان چې څه کوي نو دا د دوی کورنۍ مسله ډېرې ټیک خبرې کوي نو چې بیا دا هغه نه چا پوښتنه وکړه د هنري کسنجر نه چې تاسو خو دغه خبرې کوي د بشري حقوقو او د ښځو د حقوقو خبره کوي چې په مشرقي پاکستان کې دا کم جنایتکاري پاکستان کې دا ولې نه غندي هغه ورته په جواب کې وایي چې چونکې پاکستان د چین او د امریکې په منځ کې منځګړیتوب کوو نو ځکه موږ په هغې د هغې غندنه نه کوو بخښنه غواړم نو خبره داسې ده چې که دوی په دنیا کې څومره هم چغې وهي په هغه وخت کې په مشرقي پاکستان نه د بنګلاديش د جوړېدو مخالفت هم امریکایانو کو هم ټول یورپ کو هم د هغوی اتحادیانو کو دوی ټولو ورته په بټو بټو سره کتل او د مشرقي پاکستان نه بنګلاديش جوړ شو خو زه دلته یو بله خبره کول غواړم سانګزیسي مهرباني د نن نه 15 کاله اګاهو ما یو خبره کړې وه په ویډیو کې چې هغه اوس هم په زما په پښتون ټي وي باندې پرته ده ما ویلي چې د پاکستان تر لویه ستونزه په پاکستان کې دننه د اسلام او پاکستان ته نه ده بلکې لویه ستونزه پاکستان ته د تشدد ده چې په پاکستان کې تشدد ونشي نو اوس یو 15 ورځې مخکې ما یو کتاب وکړه نو ایگزیکټ فرام پاکستان چې یو امریکایي دی ډینیل مارکي هغه لیکلی دی هغه وایي چې د پاکستان ته د جلوسونو د دې نه هېڅ خطر نشته او نه پاکستان کې اسلام ته څه خطر شته ځکه چې هغه ټول مسلمانان او بیا سني مسلمانان دي پاکستان ته د ټولو نه لوی خطر چې کوم دی هغه د تشدد نه دی ځکه که تشدد وشي نو بیا به د مشرقي پاکستان د نورو سیمو نه هم چې څنګه د مشرقي پاکستان نه بنګلاديش جوړ شو داسې به د نورو سیمو نه هم ازادي پښتانه بلوچ اخلي زما مطلب د دې خبرې نه ګرانه دا دی که مونږ دې ته ګورو چې پاکستان دا قصې د اوس نه کوي دا قصې پاکستان د اوس نه کوي پاکستان په جولای کال 1999 کې په مغولګي کلي باندې زموږ په افغانستان باندې بمباري وکړه او زموږ دریش ماشومان ښځې ځوانان او مشران یې را شهیدان کړل نو هغه د پاکستان یو ټیسټ و چې آیا
افغانان عملی کار په اسی بوغاري وخی خو چې هغه ته پته ولګیدا چې دا خو اسی بوغاریان دي نور اس نشته مسله څه شو چې دا هغه وخت راوخله ته اوسه پورې هغه لګالي په افغانستان کې لاس وخنه کوي خو زه دلته یو بل ډېر اهم خبر کول غواړم قربان دي شم کوم د دې پته مو باندې کینو چې مونږ به په قرار باندې ناستو او مونږ خپل وطن دا باسنو پر وګټو نو دا اسه اسمان په کانو باندې وشتل دي پته مو او د امید او تمه چې کوم دي د پالیسي برخه نه ده ګوره چې په افغانستان کې سم نه خو دلته چې ډیر پاکستان ډیر مهارت نه کار اخلي دا اوس ګوره هیڅ نه دي شوی خپل د دوی په جغرافیه کې بلوچستان د خپل ازادۍ لپاره جنگيږي ول دوی ترهګر بولی ټاپای پر کابل پوری کې وایي چې په افغانستان کې دي او د دې وجه راځي موږ یعنی په نړیوال سټیج کې دغه مهارتونو کار اخلي دلته که موږ د عملی او ګام خبره کوو یو څه سیاسي تدبیر غواړي ګوره ګرانه په افغانستان کې د 50 کاله چې سو شو دا ستونزې پاکستان جوړ کړی او بیا هغه ستونزې پاکستان په دنیا خرڅ کړی خپل وطن په جوړ کړی اوس مونږ په پاکستان کې څه کېږي نو هغه مونږ افغانانو نه دي کړی هغه مسلې افغانان په پاکستان کې په خپل پاکستان جوړ کړی دي خو مونږ دا نه فایده نه اخلو بل دا چې سیاسي خبره دا تر شي شل کله چې دغه طالبانو د په اوتاسه ملکونو په امریکا او ناتو په راغشتو نو هغه دغه د پر هغه سیاسي جوړجاړی کړ ټوپک خبره ده ټوپک او وی او ماته ډیر کسر دا خبرم کوي چې ټکر چې موږ بمونه ایټم بمونه او ارسو جوړ کو نو بیا به موږ د لوی افغانستان خبره کوو نو آیا د طالبانو سره ایټم بمونه دوی سره جازونه دوی سره ټانکونه او آیا په ویتنام کې ویټکانګانو سره بمونه دا غوي سره جازونه دا غوي سره ټانکونه چې یو ښکاله جنگ وکړو په ټوپک باندې خو دا غوي سو هغه ته خپل منزل معلومو دا غوي منزل دا چې دا جنوبي او شمالي ویتنام به یو ویتنام جوړوي او هغه جوړ شو موږ په افغانستان کې دوه جنگونه وګټل په سر ښکاله کې نتیجه ورکړه او مخه لړۍ چې پاکستان افغانستان راته پاتې شي ځکه چې موږ د لوی افغانستان لپاره یو ورځ مبارزه نه وکړو راځي چې په ټاګه باندې لوی افغانستان لپاره مبارزه وکړو چې دنیا مو پیژني لکه زه یو دلته خبره کوم د ما دلته په یورپ کې د یورپي اتحادیې سره یو غونډه و نو هغه ته ما دا ټول خبرې وکړې نو هغه چې راځي په خبره د چې د لوی افغانستان اړوند کوم خبره کوي نو د دې دنیا ولې نه خبره مې د دې نه په دنیا الله خبره ده چې د افغانستان چارواکو دا خبره دنیا ته خولوي چې زمونږ اصلي مسله څه ده زموږ اصلي مسله دا چې پاکستان زموږ 1,00,000 برابر کیلومتر ځمکه نه ولیدا خو چې د افغانستان مشران نه غواړي د دنیا څخه کار چې په دې خبره باندې سباسو دا چروانه د خانه ده چروانه د زموږ نه روانه ده چروانه د زموږ د افغانستان د مشرانو نه روانه ده هغه هر وخت کې موږ ځارشل درې مو کې په لاس ورکړو چې لوی افغانستان جوړ شي ورغې یو په کال 1970 کې چې په هغه وخت کې پاکستان جوړېدل موږ د 200 کلونو شتون لرلو افغانستان یو دولت ور سره فوج ور سره آیا هغه د خپل ځمکې ته پوسټ په کال 1915 کې چې بیا د پاکستان او د هندستان په منځ کې جنگ نو بیا په هغه وخت کې موږ په دغه باندې ورلو چې د پاکستان نه موږ خپل ځمکه هغه شوی چې په ډیورنډ لاین باندې هیڅوک نو بلکې ظاهر شاه پاکستان ته خبر ولېږه چې تاسو دا قوه هم دغه ته ولېږئ او هندستان ته ولېږئ او موږ ته ډیورنډ لاین ساتو او بیا چې په کال 1901 آیم کې د پاکستان نه پاکستان په موږ اوښلید دو برخه شو نو هغه وخت کې ما یو خبره کړې و مکه ظاهر شاه په ګوټ خر باندې ناست نو امه د عباسینه پر دې چا نور راوړي هغه ورغه په پاکستان باندې خبره داسې نور چې خبره له بیا راځم کومه د عملی دغه کاروانش عملی کارونه پورته کړ او دغه کار چې مونږ کم شورویانو سره کړو هم هغه کار چې کوم د امریکا سره کړو او د ناتو سره کړو هم هغه کار د پاکستان سره پکار دي په پاکستان کې د نن ورتل پکار دي په مختلفو ځایونو هغه څه کول پکار دي کغه ته چریکی جنگ وي کغه ته ارسه جنگ وي تاسو ګورئ چې پاکستان په ګوټو کې یو پر په ګوټو کې بلوچستان فعال شوی دی او جګړه ډیره مخکې ده کله چې ګوري دوی ډیر په د بلوچستان په ګڼو سیمو باندې دوی والکټینګ کړي دا او پاکستان پوځ سره د مخامخ کېدو هغه توانایي نه لري بلوچستان مختګونه ولري یعنی نور به هم بلوچستان خپل اصلي موخه ته ورسیږي ګوره قربان بلوچستان په پاکستان کې 12 میلیونه دي ټول الته خدا شي نشته مونږ 8 میلیونه پښتانه
مونږ ولې داسې تحریکونه نشته چې هغوی وایي چې موږ د پاکستان ازادي غواړو. نو هغه تحریکونه چې کم په پښتنو کې پیل شي چې هغه دا وایي چې موږ د پاکستان ازادي غواړو او هغوی بلوچانو ورونه له لاس ورکړي. ځکه چې ګوره موږ په افغانستان کې درې قسمه ورونه لرو. یو قومي ورور، لکه ته پښتون یې، زه پښتون یم، ته مې قومي ورور یې. زه پښتون یم، بل یو تاجک دی، هغه مې ملي ورور دی. خو بلوچان زمونږ تاریخي ورونه دي او دې بلوچان به موږ له 9000 فوج راکړو چې کله به احمدشاه بابا کله د دلی، کله د مشهد او کله د لاهور دروازې ډبولې. ولې موږ هغوی له لاس کې ورکړو؟ ځکه چې موږ د بر هغه کسان چې کوم د لوی افغانستان دښمنان دي هغه د عدم تشدد د دې کسانو مرسته کوي. ولې نن په 5 میلیونو کې یو داسې تحریک نشته چې هغه چې موږ د پاکستان د بلوچانو په شان ازادي غواړو چې بلوچان او پښتانه یو ځای شوني؟ دا مسله حل کېږي نه. او بلوچانو خو دا قصه د کال 1948 نه شروع کړې ده، اوس لا نه شروع کړې. ولې کامیاب نشو؟ موږ لا یو موټی کېدل پکار دي د بلوچانو ورونو سره. هغه زموږ ورونه دي، زموږ تاریخي ورونه دي. پکار چې موږ د احمدشاه بابا په شان چې څه وخت موږ یو بل لاسونه ورکول، چې هغه شان لاسونه یو بل ورکو او د پاکستان نه ځان خلاص کو او پاکستان د تاریخ برخه جوړ کو. افغانستان به لوی افغانستان به جوړیږي د هغه نه پس چې موږ تورې تلاس کو او دغه شان به لوی افغانستان بلوچستان جوړیږي ان شاء الله تعالی. او ډیره مننه. راسخ صاحب یو څه پر متوجه ګواښونو، تاسو به د هند د پوځ د مشر خبرې اورېدلې. هغه ویلې که پاکستان خپلو دغه ترهګریزو پالیسیو د ترهګرو ملاتړ ته دوام ورکړي نو بیا دوی د انتخاب کړي چې غواړي د تاریخ او جغرافیې برخه پاتې شي او که نه. یعنې د پاکستان وجود یې تر سوال لاندې بوته او جدي ګواښ ورته وکړ. هغې خبرو بیا پاکستانیان ډېر غوسه کړي هم ولا پاکستان رسمي ادرسونه البته. خو خیر دا چې هند ډېر قاطع ګامونه نه دي پورته کړي په دې هکله بعضې خلک ورباندې انتقاد لري، خو بیا هم یو ګواښ و. عین وخت کې د بلوچانو پرمختګونه هم ډېر زیات وسیع شوي دي او د پښتنو په هکله هم یا ځینې مدني حرکتونه ولې تر څنګ یې دا انګېزه هم پیاوړې کېږي چې که دغه ظلم د پنجاب رواني باید اقدام عمل ته ورسیږي. عین وخت کې د افغانستان سره هم دوی لاس او ګریوان شوي. چین هم له دوی مخ ګرځولی دی، مسکو هم پر دوی مشکوک دی او امریکایان هم ډېری شنونکي حتی خپله د پاکستان دننه پنجابي شنونکي وایي چې امریکایان یوازې د ټرمپ د خاصو موخو تر وخته پورې به پاکستان نه لکه څنګه چې خپله دوی دفاع وزیر ویلی د یو کاغذ او د یو بېکاره کاغذ په توګه کار واخلي، نور امریکا هم پر پاکستان محاسبه نه کوي. فکر نه کوئ چې پاکستان نور د یو انزوا خواته روان دی او په سیمه کې د ډېرو سختو ټکرونو سره مخ دی؟ سل په سلو کې پاکستان د داسې یو انزوا په لور روان دی چې باید پاکستان تجزیه سي. مګر هم څنګه چې ټکر صاحب وویلې دغه د تجزیې بیرغ څوک پورته کړي، دا د تجزیې دپاره څوک ودانګي دي میدان ته. څنګه چې بلوچانو، تاسې مطمئنه اوسېږئ ټکر صاحب ته په حضور زه وایم نن وي سبا یې بلوچان ازادۍ ته رسېږي. د بلوچانو ازادي صفحې خپرېږي. دا چې یو څوک د هغه سیاسره، د هغه خورکۍ، د هغه ځوانه لورکۍ خپل ژوند د قربانۍ ته دانګي او د ازادۍ ته خپل قرباني ته دانګي، ته په دې باور ولګې چې دا ولس، دا قام قدرت ته رسېږي، دا قام ازادي ته رسېږي، دا قام کامیابېږي. ولې د ظالم په وړاندې دی خپل ناموس قربانۍ ته آماده کړی، نو سم قربانۍ ته خو یې ږدي. نو زه وایم که چیرې پښتانه دغه اوس د بلوچانو سره یووالی، یوه لویه جرګه یې دایره کړې وی، د جرګې په ترڅ کې دا یې وکړه کړې وی چې ستا ناموس هم بې عزته دی، زما ناموس هم بې عزته دی، ستا ابرو هم درته توی سوی، زما هم تویږي، تا وینه هم تویږي، زما وینه هم تویږي، دښمن مو یو دی. که دا دښمن په لار دی که په بر دی، دا د رنجیت سنګ زمونږ دي، دا د پنجاب استخبارات دی، دا د پنجاب ارمي ده. بناءً هغه وخت کې بیا هندوستان هم په زغره در سره راځي، کومک هم کوي، در سره په څنډ هم درېږي. خو موږ خپله، ما چې هغه مخکې وویلې چې غل زموږ په کلي کې دی، مل زموږ په کلي کې دی، جاسوس زموږ په کلي کې دی او وطن فروش زموږ په کلي کې دی. څنګه چې ټکر صاحب وویلې زموږ د هر مشر غوږ ته همدغه جاسوسان به دا هڅه کول چې مه کوه، ازادي مه غواړه د دې خاورې. که دا 80 میلیونه افغانان در سره یو ځای سو، خو بیا چوکۍ خو بیا دوی اخلي، پارلمان کې خو بیا دوی کیني، جمهور رئیس او پاچاهۍ ته خو بیا دوی کاندیدېږي. د دغه سیروم له ادرسه چې په دې وینو کې مو د مشرانو په وینو کې جاري کوي، موږ د لوی افغانستان چغه پورته نه کړه. داود خان هم چې پورته کوي هغه یې هم
هغه چې په سبا باندې په وړاندې خپل ولس ورته جګ کوي او جهاد ورته اعلان کوي. هماغه ګلبدین رباني او هماغه مسعود د همدغه سردار محمد داود خان د نظام د ړنګولو لپاره چمتو کوي. خو وخت چې سردار محمد داود خان ویل چې نه پښتونستان جوړ سي، بیا یې ورته چې پوه شاته ماته ونه خوړله د روسانو لادرسۍ مات کوي. ګورې عزیزانو د پاکستان استخباراتي پاکستان اوبو وړی وای ځګ ته لاس اچوي. اوس پاکستان غواړي چې په هر قیمت باندې د امریکا یا د بل هر هیواد پروژې راوړل ته پلي کړي، ترهګریزې پروژې هم کوي پلي کړي، کبل وي او یا ځان داسې وښیي چې زه ستا نیابت کوم دغلته، زه دلته د مسکو د چین د ایران د دوی نظر تغییر کړی، نو زه یم ستا نایب او زه یم ستا دپاره دلته لکه تل یې چې کړي وو. په ټول جریان د معاصر تاریخ کې چې وګورئ دوی کرایهداري کړې ده. اوس دا یو تشویش موجود دی چې پاکستان د ځان د نجات دپاره د امریکا هر څه تلبیک وایي او امریکایان هم کیدای شي یو وخت دپاره د دوی د ساتلو اراده ولري. دا څومره پاکستان ته مسؤلیت ورکوی شي؟ ګوري پاکستان چې ژوندی پاتې ته تر اوسه پورې د همدغه دوه مخې لوبې یا د دوه مخې سیاست لوبول د غربي نړۍ سره، د انګلیسانو سره، د امریکایانو سره، د چینایانو سره او حتی ما مخکې اوله کې وویلې چې حتی روسانو سره هم شروع کړې ده. مګرم د دوی دغه مرداره څیره اوس ټول نړۍ پیژندلې ده، خو بدبختانه چې دا زمونږ پښتانه د څیره نه ده پیژندلې. لا اوس هم تاسې باور ولرئ چې دغه اوس هم د همدغه پښتنو ملاتړ د پاکستان د ارمي سره که نه وي، پاکستان نور تجزیه دی، نور د منځه ځي. خو چې هماغه یا د ملیشې په نامه یې درولی یا یې وروره د نظام په وړاندې کې څنګه د خپل ولس د وژنې دپاره تاسې وګورئ ګیلمن چا ووژئ؟ خپل پښتون. علي وزیر عارف وزیر چا ووژئ؟ پښتون. دغه عثمان کاکړ چا ووژئ؟ د پښتون په واسطه یې وژئ. دغه ارمان لوڼي چا ووژئ؟ همدغه پښتون. ګورئ عزیزانو که په کابل کې دې وژني په دې خپله پښتنو دې وژني او که په پېښور او په وزیرستان دې وژني بیا دې، مګر پلان د چا دی؟ فکر د چا دی؟ فکر د پنجاب دی، وژنه د پنجاب دی، ټوپک د پنجاب دی، خو په اوږه د پښتون ږدي او په پښتون باندې ډزه پې کوي. نو دغه پښتون دته نه دښمن سوی، نه در پوه سوی چې ولې دا ټوپک دته نه اړوم. دا څوک چې دا ټوپک راکوي، دا څوک چې ماته دا پلان راکوي، څوک چې دا ماته دا فکر راکوي، ولې هغه ته نه راوړم؟ ګورئ عزیزانو زه بیا هم وایم پاکستان ړنګ دی، مګر دا چې بچیږي د ده دغه لوبه ده او د دغه غربي نړۍ دغه پیسې او د دغه عربي شیخانو پروګرامونه او د غربي نړۍ دغه پروژې دي چې دی ژوندی پاتې دی. مګرم بیا هم وایم که پښتانه او بلوچستان سره یو موټی شول، که دا قومونه سره یوه ټوټه یوه ټبر سوه او یوه چغه یې وکړله چې نور هغه وخت را رسېدلی چې پنجاب په پنجاب کې د کېننوم نور دې نه پرېږدم. تاسې وګورئ چې دوی خپله تاسو ته راځي مراجعه کوي. تاسې وګورئ دغه یوه دغه اوس چې دا دروازې بندي کړي دي په پنجاب باندې، دا د تورخم او د غلام خان او دا نور دروازې، تاسې وګورئ څه تاثیرات پیا پښتانه اوس پوه شول چې ولا زموږ ټول ژوند د افغانانو سره نغښتی. اوس د پنجاب په وړاندې په زغرده درېږي، خو دغه ټي ټي پي نن وي سبا یې د پنجاب لا ماتوي درته. ډیره مننه کوم. فقط یوه دقیقه وخت لرو جناب ټکر صاحب، یوازې جنبندي د بحث راته وکړئ او هغه هم په دغه عنوان لاندې چې څه به پېښ سي. ستا د خبرې نه مخکې به زه یوه بله خبره وکړم په بښنې سره. داسې ده چې څه ټایم کې طالبان په قدرت کې راغلل، نو په هغه وخت کې ما یو ویډیو کړی وه. ما ویلي چې پکار ده چې هندوستان او پاکستان، چې هندوستان او افغانستان سره لاسونه یو کړي، ځکه چې موږ طبیعي ملګري یو. پاکستان د افغانستان ځمکه هم نیولې ده او پاکستان د هندوستان ځمکه هم نیولې ده. خو زه دلته یو خطرناکه خبره کوم، ما مخکې هم کړې اوس هم کوم، که دا د پاکستان د جوړېدو نه مخکې د کوزه پښتونخوا علاقې دا د برطانوي هند حصې وې، خو که اوس هم افغانستان په ځای غلی ناست وي او دا علاقې د هندوستان د پاکستان آزاد کړي، نو هغه وخت کې به دا پښتانه د کوزه پښتونخوا پښتانه بیا به هندوستان سره ځي او که افغانستان سره به ځي، چې افغانستان یې بالکل تپوس نه کوي. خبره داسې ده چې دا ډېره خطرناکه خبره ده او ما ته بیا یو کس راله خبر راکړه د افغانستان نه چې دا خبره تا د ډېره جوړه خبره کړې ده، کوم ځای نه کې مې د خپل سوچ دی کوم که دا پښتانه دغه آزاد کړل هندوستانیانو، دا بیا تاسو سره نه ځي. خپل حق وپېژنئ چې هغوی په دغو ټول عمر په موږ باندې معاملې کړي. زه هماغه خبرې له بیا راځم چې جنګبندي منبندي نشته.
مونږ له جنگ مده هیڅ ضرورت نشته مونږ له لانګ ټرم چې شل کاله د انګریزانو سره او د امریکایانو سره او ناتو سره جنگونه کول یو شل کاله بدل جنگ کو وطن خو آزاد کو خو د لوی افغانستان لپاره ګوره که د لوی افغانستان خبره نه د کوڅه پښتون خلک در سره نه راپاسي او د کوڅه پښتون خلک در سره علي راپاسي چې موږ د اباسین او د مارګلي د غرونو د لوی افغانستان خبره کوو که دا خبره ختم دي جنگ بندي من بندي نشته دا ټول اسې کپی شو ډیره مننه کوم دواړه قدرمن مېلمنو څخه د بحث موضوع په پاکستان کې او یا د پاکستان تر ولکې لاندې سیمو کې وضعیت کړکېچن دی ولې د پاکستان پوځ یا اسټابلیشمنټ یا هغه اداره چې پاکستان اداره کوي هغوی لا هم د ترهګریزو پروژو په لټه کې دي او یا خپل ناکامۍ او خپل دغه د ضعف ټکي او د خپل د کور دننه بل شوی اور چې د دوی د اعمال له کبله بل شوی دی دا یوازې غواړي چې پردي توجیه کړي او پر دې باندې ځان ته براعت ورکړي چې افغانستان او یا هم هندوستان ملامت کړي بیلې یا بلوچ غوښتونکي بلوچستان باندې په ډېرو سیمو باندې ولکه ټینګه کړې پاکستان پوځ شاته تمبولی دی خو د پاکستان د بریدونو دلیل بیا پر افغانستان باندې وي چې ګواکې دوی د بیلې کسان ساتي ولې دوی د اوس عملا په بلوچستان په ښارونو کې د بیلې د مقابلې نه دي همداسې د نورو ډلو هلته کوم کړکېچ چې پاکستان کې سیاسي امنیتي او اقتصادي رامنځته شوی دی پاکستان یوازې غواړي چې د ځینو ترهګریزو پروژو پلي کولو او یا په سیمه کې د یو بل کړکېچ د رامنځته کولو لکه افغانستان ملامت دی افغانستان ترهګرو ځاله ده راځئ پر هغې برید وکړئ پر دې مسایلو باندې غواړي چې بالاخره ځان ته براعت ورکړي دا چې پاکستان ته دغه کړکېچ څومره خطرناک ثابتېدی شي او څه باید وشي او څه به پیښ شي په دې هکله مېلمنو بحث وکړ تر بیا هم پاک الله امان